ملګرو سلامونه. ملګرو، تاسو به هم د ډیرو خلکو نه دا اورېدلي وي چې اوس په دنیا کې یو نوی سوړ جنګ شروع دی، او هغه سوړ جنګ د امریکای او د چین په مینځ کې دی. لکه څنګه چې د امریکای او د روس په مینځ کې تقریبا نیمه صدای سوړ جنګ شوی او کولډ وار، نو د ټولو نه ور کولډ وار څه ته ویلی شي؟ کولډ وار هغه جنګ وي چې په دې کې چې د چا په مینځ کې جنګ وي، نو هغوی به یو بل مخامخ ورځي نه، یو بل لخپي وي، یو بل ته ګویان کوي چې په صدرې کې باندې بل راوغورځي. لکه څنګه چې د روس او د امریکای په سوړ جنګ کې چې کله روس په افغانستان باندې حمله وکړه، نو امریکای ریئلایز کړه چې دا هغه موقع ده چې دلته کې مونږ روس مکمل خرابولی شو، او بیا د پاکستان په لاره باندې هغه روس یې دلته کې داسې خراب کړو چې روس یا د دنیا سوپر پاور وو، او یا بیا د خپل ځان د ساتلو جوګه ونه وو. اوس د نن په ویډیو کې د دې خبرې جاج اخلو چې آیا رښتیا ده چې د امریکای او د چین په مینځ کې یو سوړ جنګ شروع دی، او یا شروع کېدو والا دی. نو د دې نه مخکې چې د نن کوم حالات دي په هغې باندې نظر واچوو، لنډ غونډه کې ستاسو مخې ته د امریکای او د چین چې کوم دا د تیرو او یو کالو تعلقات دي د دې جاج اخلو. نو وګورئ، چین د ماو زی تنګ په قیادت کې په 1950 کې، یعنی 1949 کې وجود کې راغلی دی. دغې ته موږ ماډرن چاینا ویلی شو او کمیونیسټ چاینا ورته هم ویلی شو. نو چې کله په چاینا کې کمیونیزم راغی، نو بل طرف ته امریکا چې کومه وه، نو هغه خو د کیپیټالیزم امام ملک پہ ځانته وي، او هغې د کیپیټالیزم پرچار کو، د لیبرل ډیموکراسي پرچار کو په ټولې دنیا کې. نو نیچرلی چین چې کوم دی، نو د روس بلاک ته لاړو، او د 1970 یعنی 1970 نه پسو د امریکې خیال بدل شو، او هغه په دې نتیجه ورسېدل چې چین د دنیا د ټولو نه غټ ملک ته بدلې یا سره. نو لیازه موږ تر ډیره وخته پورې چین د انټرنیشنل پالیټکس نه لرې نه شو ځادلې، او موږ د دې سره د تعلقات قائمولو نه بغیر موږ ته د فائدې په ځای باندې الټا نقصان دی. نو دا د پاکستان په لاره باندې چې دلته کې د جنرال یحیی خان حکومت و، د امریکې د هغه ټیم چې د قومي سلامتۍ کوم مشور و، چې بیا وروسته سټیټ سیکرټري یعنی وزیر خارجه جوړ شو، هنری کسنجر، هغه پاکستان ته دوره وکړه، او بیا د پاکستان نه په خفیا دوره باندې چین ته لاړو. تاسو د دې معلومه وی چې بی بی سی په دې باندې پوره یو آرټیکل لیکلی دی چې باغی کې غوي وی چې دغه هنری کسنجر دومره په خفیا لاره باندې چین ته ولېږل شو چې ټولې دنیا ته د چین د دورې اړو پټه نه لګوا لګېدلې. او په دغه وخت کې د هنری کسنجر شکل باندې یو یا دوه کسان نور را پیدا کړي شو، او باغی کې یو چې کوم نه هغه مریتا ګاډی کې کینولې شو، پروتوکول کې رخصت کړی شو. اگر چې هغه اکچوال هنری کسنجر نه وو، خو خلکو را دوکي ورکړو لپاره انټرنیشنل میډیا هغه طرف ته چې کوم نه خیال، او بګی نه چې کوم اکچوال هنری کسنجر وو، ریئل هنری کسنجر وو، هغه چین کې د چین حکومت سره مذاکرات ولاته لو. د دې نه کال دوه پس د امریکای چې کوم صدر ونه هغه چین ته دوره وکړه، او د کامیاب مذاکرات شو، او بیا د دې په نتیجه کې امریکا د دې تیار شو چې د اقوام متحده کم سکیورټی کونسل لري، چې هغه کوم 15 پرمننت ممبرز وي، نو هغه کې یو سیټ چین لور کې دي. ځکه چې د داتا سو ته معلومه وي چې کله په 1945 کې، یعنی 1945 کې د اقوام متحده د اداره جوړ شو، په دې کې د سلامتي کونسل د اداره جوړ شو، نو په دې کې 15 پرمننت ممبرز چې کوم دي، هغه کې چین وو. خو بیا د دې نه پس داسې چلو شو چې کله په چاینا کې کمیونیزم راغی 1949 کې، نو امریکای او دا نور چې کوم مغربي ملکونه ولې دي چین وباسو، نو چې ګله دي چین وباسو، نو هغه سیټ چې کوم نه په باقي باندې بیا سوکو نه غي تایوان لور کو. اوس دی وخت کې یو بیره طبيعت داسې چلو شو چې چین دا خپل سیټ ورکړې شو، او تایوان یې واپس وباسو. اوس دا د 1990 نه والی تر 1990 پورې تقریبا شل کال چې جوړیږي، نه په دغه وخت کې د چین او د امریکای په مینځ کې تعلقات رس تر رزه کېدل. په دې کې په مینځ کې په 1978 کې 1978 کې په چاینا کې چې کوم صدر وو، نه هغه د کمیونیزم د اصول چې کوم د پالیسی چې کوم نه نرم کړ، او د چاینا چې کوم انویسټرز نه غیر اجازه پر کچ ورشي بار دنیا کې سرمایه کاری وکړي، د کشان د چاینا ګیټ سیګم چې کوم دی هغه هم اوپن کړل بار دنیا سره سرمایه کاری لپاره. دغه وخت کې وي امریکا ډیره خوشاله شو، او مغرب د دینا د امید وساتو چې ډیر زر بجې کوم نه په چین کې د ریمالدارای د وژنه چې چین اوسې اکونومي رس تر رس خکېږي، نو په چین کې به خلک کو کې پوه راشي، او د دې جمهوریت بار بار راوځي، او یو هغه رس لري نه چې په چاینا کې به مو لیبرل ډیموکراسي راشي. او بیا یو بری ته تک امید هغه وخت کې بیا یو بری دا رابیدار شو چې کله په 1900 کم نیوی کې، یعنی 1989 کې په بیجینګ کې د زرګور په تعداد کې د کالج او د یونیورسيټي سټوډنټس راجم شو، او د ډیموکراسي لپاره په خپل چین کې ډیر غټ مظاهره وکړه. خو دغه مظاهره د کمیونیست ګورنمنت طرف نه ډیره بی دردۍ سره کرش کړې شو، او بغاوت ناکامه شو. د 1999 تر 2010 پورې چې کوم شل کال دی، په دې کې چاینا ډیر تیزی سره ترقی کوله. نو دغه دومره زیاته تیزی سره چې ترقی کوله، نو د چاینا او د امریکای په مینځ کې اکونومیک انټر ډیپندنس نور نور سی واکېدو. خو چاینا کې تا دغه وخت یو غټ کامیابی بل ملو شو، چې امریکای او د مغرب تر طرف نه هغه ډبلیو ټي او یعنی ورلد ټریډ ارګنایزیشن کې ورلا ممبرشپ ورکړو. د 2010 نه پسو د امریکای مضبوط یو بیرته بیا کار وکړو، پالیسی بدل کړه، او هغه د چین اوسو دا څخه ښکاره شو چې دا خدای یو مل جوړیدونکی لري چې ډیر زر بدارې یو سوپر پاور خو
شکل کې موږ تخپ کې دي نه دغه نه تعلقات د خګیتو په ځای باندې رو رو رایولري طرف ته لړل مخالفت طرف ته لړل او بیا د ټرمپ په دور کې موږ ولیدل چې هغه بالکل انتها ته ورسېدل او ډونلډ ټرمپ په خپل دور کې بشای نه باندې څومره څومره اقتصادي پابندۍ ولګوري ډیر زیات اکسپورټس هغه امریکا ته راتلل هغه باندې پابندۍ ولګوري چې دا چې نه اخلو دغه شان سي امپورټس چې امریکا نه راتلل نو دغه باندې پابندۍ ولګوري د دواړو ملکونو په مینځ کې یو ټکنالوژیکل وارم شروع شو سپیس وارم شروع شو او په سمندر کې چې کوم نه چاینا سي یا نور داسې سمندرونه چې دي چې باغی کې چاینا خپل خپي خوځي او امریکا اغزای کوم چې خپل خپل حضور ته نه پرېږدي نو موږ دا ویلو شو چې دا اوس نه نه بلکې دا تقریبا لکه 2000 لسنه رورو د دې وړو مرکو په مینس کې سور جنگ شروع شوی دی سور جنگ ورته موږ ولې ویل شو نه دا غي دری وجوهات دي نو به چې د دواړو په مینس کې هغه ایديالوژیکل کانفلیکټ خوشته کنه څنګه چې د امریکای او روس په مینس کې و دا څه اوس د امریکای د چین په مینس کې لري ځکه چې په چین کې یو د سی سی پی د چاینیز کمیونست پارټي ډیکټیټرشپ ته بل طرف ته امریکا لیبرل ډیموکراسي غواړي دویم د دواړو په مینس کې خبا قاعده څنګه چې مخکې د امریکای د روس مینس کې اوس امریکای د چین په مینس کې د دنیا د فتح کولو هغه ریس شروع دی نو یو طرف ته امریکا غواړي چې خپل ملګری سیوا کی بل طرف ته چین غواړي چې خپل ملګری سیوا کی او د چین انداز جدا دی لکه هغه زمانہ کې د روس او د امریکای په زمانہ کې هغه س داسې وګړو چې لکه په زور باندې په جګړو باندې ملکونه قبضه کول کړیو لکه څنګه چې امریکای په ویتنام باندې حمله کړې و د غشن یو وخت چې کوم نه عراق باندې بمبارای کړې و د غشن روس هم چې کوم نه څنګه چې په افغانستان باندې حمله کړې و نو روس هم د طاقت استعمال کو خو د چین انداز جدا دی چین د طاقت استعمال په ځای باندې پیسي لګي هغه بلټ اند روډ انیشیټیو په لار باندې په تل ورډ کې د ملټي بلین ډالر پروجیکټس په لار باندې خپل اثر رسوخ سیوا کوي او ویل شي چې په ټول دنیا کې داسې یو بازار بوم نیوي چې هلته کې چین مسموات نه خرڅيږي نو په دې لار باندې چین چې کوم نه تقریبا دنیا فدا کړی دا دغه شان چې څنګه مخکې د امریکای د روس په میاس کې ملټري ټینشن او داسې اوس د امریکای او چین په میاس کې لري چې څنګه ما د ساوث سی خبره تاسو ته وکړه دغه شان اوس امریکا چې کوم نه تایوان لاندې دونه ور کوي او چین وایي چې دا یو ریډ لاین دی او هغه ریډ لاین امریکای کراس کوي بیا کې دي شي چې بیا زمونږ په تایوان کې یو جګړه جوړ شي اوس مخامخ داسې ښکاري چې ټرمپ بیا یو پریته الیکشن وګټي نو د چاینا او د امریکای په میاس کې بیا یو پریته د اکونومیک رایولري سیوا کیږي نو د اکونومیک رایولري چې دا د روس او د امریکای میاس کې وګانا اوس هغه یو څو خبرې چې دا غیره وځي نه مونږ د دې کولډ وار نشو ویلې هغه د دې چې د دوه ملکونو په یو بل باندې دومره اکونومیک انټر ډیپندنس دی چې د روس او امریکای دومره نه د دې دومره زیات اکونومیک انټر ډیپندنس وځي نه امریکا هم دا غوړي چې چین چې موږ نه خراب شي ته چین خرابېږي چین کې به ډیماند کمیږي چې چین کې ډیماند کمیږي د امریکای چې کوم اکسپورټس دلته راځي نه به بیا غي نه اخلي د امریکای د امریکای اکونومي ورسره خرابېږي د کشانو دوی مې غټ خبره ده چې اوس ګلوبل ساوث رابیدار شوی دی اوس هغه زمونه کې امریکا او روس خو دوه سوپر پاور وو خو دا نور ملکونه ډیر زیات کمزور وو ځکه چې دې کې ډیر ملکونه داسې وو چې دوی اوس د انګريزانو نه ازادي اخیستې وو اوس د انډیا په شکل کې د برازیل په شکل کې د ساوث افریقي په شکل کې د مکسیکو په شکل کې تر دې پورې چې پاکستان او د بنگلاديش په شکل کې داسې ملکونه مونږ ته ملاويږي چې هغه غواړي چې د دواړو د امریکای د چین په میاس کې چې کوم جګړه ده مونږ د دې سټوډ نه شو پاکستان نیوټرل وساتو بل د نن دنیا نن دي حالت چې دینه هم بدللی هغه یو په امید خبره ده چې دنیا مور ګلوبل ویلج دا سوره چې هغه مو نه غین زیات او د دې ګلوبلایزیشن په دور کې خلک د هارد پاور په ځای باندې د جګړو په ځای باندې یو بل د فول په ځای باندې د سافټ پاور بلار باندې خپل انفلوئنس او سیوا کول غواړي امید ده چې د ویډیو نو تاسو زده کړی بل ویډیو پورې را لې اجازه ته کوي الله تعالی